لګوند اندازه دا کورونا په کې تللی دي دا ګوره دومره شاته کړه ده دا په خانه او د سه یو متر اون دي اندازه شاته کړه اندازه یې الګ الګ په کې تللی دي دې طرف ته معلومیږي چې خالي کړي دي ګوره چتونه متنه وهري دي نو لږ غوندې دا ساحه په کې تللې ده دا چې پورته ښکاري دا باغ بالا ده باغ بالا ساحه ده او د دې دیوالونه هم په کې تللي دي مکمل دیوالونه ورته غورځولي. السلام علیکم، په خیر راغلی، خوش آمدید، مرحبا اینڈ ویلکم آبادی په دا پروګرام کې. نن راغلی یو بل ځای چې هلته کار روان دی، نو دا دی د سرای شمالی نه د کانټینټل مخه کې پروان سټیج ورته وایي، د کانټینټل مخ کې دا سړک تره دی. فعلاً په دا کندنکاری ځای خاوره چې دا وړې ده چې نور کار به شروع کړی مخکې که نه به شروع کړی په دې ساحه کې، خو صرف کندنکاری شوې ده. دا ځای دومره جیب و، دا ټوله خاوره چلولې دې ځای نه په دې چې دلته خو بیا نور تیږې اوارۍ او یو شی او بل شی اوارۍ دا کلکۍ. نو فعلاً خو زه د سره شمالي طرف نه روان یم، صرف همدا کندنکاري شوې چې مخکې کار شوی که نه ده شوی. د ویالې دپاره هم دلته سیمټ اچولي، لاندې بیخې ورته تعداد چې دی هغه یې ورته کلک کړی دی، او هغې نه بعد بیا د ویالې کوم سیمتاوي چې هغه ورباندې کیو بیا به غډه کوي ورباندې. نو د ویالې کار هم د هغې طرف نه را شروع دی. برق پایې چې دی، برق پایې هم ورته دې خواته نوي لګولي دي، زړې به شاید د هغه په منځ کې وي، یو قطار په هغه دیوال بیخ کې دي، خو چې نورې به وي که نه به وي، خو دا پایې چې څونه دي دی ټول تازه جوړې کړي دي او د سړک نه یو طرف ته کړي دي. او دې طرف ته چې بیا دی موټرې تیز تیز ځي، هغه ګردم کوي. دې طرف ته بیا د یالي هغه سیمټو کار شروع دی چې سیمټ مې مټ پې اچوي. دې پایو باره کې زه غلط وم، هسې نوي نوي ښکاري، تازه تازه لینونه یې تیر کړي دي، هسې پاکې ښکاري، خو نوي نه دي په دې چې دلته په سړک کې راغلي دي. دلته هغه مخکې ساحو کې ټولې سړک ته راغلي دي، نو دا نوي نه دي، پخوانۍ دي. بخښنه غواړم غلط شوم. د دې ځای دا سړک هم ډبل سړک دی، سنګل نه دی، یو نه دی، مطلب دوه دي، ځکه چې هلته معلومیږي هغه مخامخ کومه غونډۍ چې پرېښې ده اغیز نه ده کنده کړه چې دی دیزه پورې یو راځي او دې خواته بل راځي. هغه منځ ساحه کې چې کندې باستلې وي هغې کې منځ کې یو پوله پرېښې وه، لکه دواړو سړکو منځ کې چې کومه پوله راځي ګلدان راځي هغه یې پرېښې وه. نو دا غټ سړک دی. او بل دا چې دې خواته ډېر آبادي هم ده ورباندې، دا غرونه مکمل ډک دي د آبادۍ نه، د کورونو نه، او مخامخ آبادیانې دي. بل د سرای شمال نه چې کوم موټرې کمپنۍ ته ځي، کومې کوټسنګي طرف ته ځي، نو دوی ته دا لاره لنډه غورځېږي. نو دې وجې نه هم شاید چې کله جوړ شي په دې بیروبار ډېر زیات شي، نو ښه ده بیا ډبل سړک دی. د هغې سر نه چې زه را روان شوم نور کار مې ونه لیده، بس صرف هلته وي هلک باندې لږ کار کړی و او خاوره چلولې وه، ډکونې نه و شروع، او ویاله مکمل نه وه جوړه، نیمه کار و. بیا بل لوی ښه ځای کې، بل بیخي ځای کې مې کار ونیل دی چې کسان لګیا یې کار کوي، لکه نور آبادیانو کې چې. نو ګورو که مخکې سر نه کار را شروع کړی، نو نه پوهېږم بیا هم سوه روان یم. دا چې پورته ښکاري دا باغ بالا دی، باغ بالا ساحه ده، او د دې دیوالونه هم په کې تللي دي، مکمل دیوالونه ورته غورځولي. او د دې سره دیوال به دا بیخ کې بیا دا سړک چې تللی دی، او په دې ساحه کې نو کار شروع دی، کسان ښکاري کارونه شروع کړي دي، او بیروبار دی. مخکې هم څو ځای ښکاري، دا خو نږدې چې دلته هم ښکاري. اخواته د باغ بالا کوم دیوال چې دی هغه هم جوړ کړی دی، همسې روان دی پسې. د دې ساحې نه اخواته نو بیا کورونه شروع کیږي، اوس ور داخلیږو. کوڅه کې خو بیروبار ډېر دی د سامانونو تیږو میږو، نو همالته ور داخلیږو چې اوس کورونه هم پکې تللي دي که نه. څومره کوڅه چې وه هماغه کوڅه برابروي، ځکه چې ساحه کې خو څو منزله، درې منزله او څلور منزله کورونه و زیات. لږ غوندې اندازه دا کورونه په کې تللي دي، دا ګوره دومره شاته کړی دی، دا پخوانی او داسې یو متر غوندې دا ځای شاته کړی، اندازه یې نه لږ لږ په کې تللي دي. دې طرف ته معلومیږي چې
خالی کړي دي، وګوره چتونه متونه وهلي دي، نو لږ غوندې دا ساحه پکې تللې ده.